بسم الله الرحمن الرحیم. سلام ډیرو قدرمنو لیدونکو. د هندوستان هیواد وایي که چېرته امریکایي پوځونه په افغانستان کې کم شي نو دوی به خپلې پوځي مرستې زیاتې کړي تر څو د امریکایانو دغه تشه یا خلا ډکه کړي. ان تر هغې وروسته دا څرګندونې کوي چې ولسمشر له امریکې سره د افغانستان د اړیکو په اړه څلور مسلې یادې کړې وې. هغه مسلې دا وې چې باید تروریزم سره مبارزه ځان ته تعریف ولري، د امریکایانو حضور په افغانستان کې تعریف شي، د امریکایانو ګټې په افغانستان او سیمه کې معلوم شي، د سولې پروسه باید د افغانانو تر حاکمیت لاندې وي، او دغه راز د امریکایانو حضور قانوني بڼه پیدا کړي، چوکاټ پیدا کړي او تعریف شي، نو د دغو اصولو سره سم افغانستان د امریکې د راتلونکي حکومت سره همکاریو ته دوام ورکوي. تر دې وروسته د هند دا څرګندونې داسې شکونه راولاړوي چې کیدای شي امریکایي پوځیان په افغانستان کې خپل حضور تر دې کچې پورې راکم کړي چې دلته پوځي یا امنیتي ستونزې او مشکلات څه باشي، نو ځکه هند را میدان ته کیږي او وایي چې موږ دغه خلا ډکه کړو. خو پوښتنه دا ده چې د هند کومې مرستې کولی شي د امریکایي پوځیانو د کمیدو خلا ډکه کړي؟ ان په کوم چوکاټ کې څه ډول مرستې کوي او دغه مرستې څومره اغېزمنې دي؟ د دې په څنګ کې د افغانستان د سولې او سیاسي اړیکو برخلیک به څه وي که داسې یو حالت رامنځته شي چې امریکایان په افغانستان کې خپل حضور کم کړي یا بیخي صفر ته ورسوي او د نورو هیوادونو پوځي مرستې زیاتې شي؟ پر دغې مسلې د بحث لپاره ما سره په استودیو کې تشریف لري د سیاسي چارو کارپو او د سولې د برخې څېړونکی محمد اسحاق دقیق، د پوهنتون استاد او د نړیوالو اړیکو کارپو اجمل زرمتی، دغه راز د امنیتي چارو کارپو جنرال صاحب عربشاه چمتو هم موږ سره د سکایپ په کرخه کې دی. درې واړو قدرمنو میلمنو ته هرکلی وایم. دقیق صاحب، اصلي خبره د دې ځینه راپورته کیږي چې په رښتیا سره داسې شکونه شته چې امریکا خپل حضور دومره په افغانستان کې راکم کړي یا یې صفر ته ورسوي چې بیا اړتیا پیدا شي، دلته ستونزې امنیتي مسلې پیدا شي او اړتیا دې ته پیدا شي چې یو بل هیواد سره د پوځي معاملاتو یا د پوځي اړیکو یوه بله دروازه خلاصه شي. جناب عقیق صاحب، تاسو ته، جناب زرمتی صاحب، جنرال صاحب ته، د ژوندون تلویزیون لیدونکو ته او تخنیکي همکارانو ته سلامونه وړاندې کوم. جناب عقیق صاحب، دغه خبرې چې هند اوس در کوي داسې یو هغه په تشکیل باندې کار روان ده، زه تر کومه چې هسې خبره مې چې روسیه، ایران او هند یو هغه جوړوي، یو ګډ مشترکه ګروپ جوړوي چې تا باید د منطقې کارونه کنټرول کړي او تر کوم اختیارات چې ټول امریکې په لاس کې اخیستي دي دې ورسره مبارزه وکړي. له بلې خوا نه د پنټاګون لوی درستیز په ډاګه ویلي دي چې موږ په افغانستان کې دوه لویې هډې او دوه هغسې هډې چې هغه موږ د ساتلایت او د پرمختللې ټکنالوژي په واسطه سنبال کړو ساتو. یعنې دا معلومه یي ما پخوا هم ویلي وه چې امریکایان دلته د خپلو ګټو لپاره راغلي تر څو چې د دوی ګټې نه برآورده شوي، دوی له دې جای نه کاملا وتونکي نه دي. خو بخښنه غواړم دقیق صاحب، هند داسې وایي چې که چېرته د امریکې حضور کمیږي نو موږ به دا خلا ډکه کړو او د ډکولو لاره یې دا ده چې پوځي مرستې به زیاتې کړو. یعنی د امریکایانو د حضور د کمیدو ویره، اندېښنه یا کم تر کمه اټکل شته دی؟ داسې کمې هم کې زه فکر کوم که چېرته دې شي باندې د افغانستان حکومت یا راتلونکی حکومت په دې توافق کوي د موږ جنجالونه ډېرېږي. په دې چې د وطن کې خو اصلا جنګ د امریکې او د ایران ده، د وطن کې جنګ د پاکستان او د هندوستان ده، د وطن کې جنګ د
روسو دی امریکای ده تاسو دی تجاری ده بخینه غوارم تاسو دی توافق خبره کوي یوی وایی چه 2015 سا و تیره ساون بل وایی چه سلو زرونه باید کم نشی سنا وایی سلو زرونه باید کم نشی زینی دموکراتان وایی ترشپگو زرو کوری نو دا کومی خبری دی افغان حکومت سره پر موافقی کیگی خودوی خود تصمیم نیسی؟ تصمیم اصلا طولو جناب عاطف سب پامریکی که هم سیاست تصمیم اساسی تصمیم طول سنا سردی دست پنتاگون چوی دست حکومت چوی دا بیاد یه غور تحت شوادی اقا خپل سیاست راندی بیایی لافغانستان په هیڅ شکل دوی تر یو مدته پورې البته داسې نه ته مدت ونه شولې تر یو مدته پورې دوی خپل غول اساکر دلته ساتي داسې دوی وایي موږ اوس نو درته واقعیت نه وایي دا دروغ وایي دوی که شپږ زره ساتي که اته زره ساتي که دوه زره ساتي دا څوک ورسره شمېري دا اوس موږ څه خبره چې څو دي زما حکومت په دې خبر ده چې نو که دوی نباسي او شمېر هم رښتیا دغه عسکر چا حساب کړي دي خو دوی خپله حساب ورکوي خو یوه خبره ده چې کم تر کمه هلته د پوځیانو شمېر معلوم دی ملت یې په دې پوهېږي چې څومره عسکر دلته دي څومره نشته دي په هر حال دوی چې دا عسکر نباسي یعنې دا خبرې د ګواښ حیثیت لري یا د داسې خبرو حیثیت لري چې د لنډو ورځو دپاره کېږي او بیا بېرته بدلېږي هن ولی وای چې کله دوی حضور کمیږي ان کوم د سوړو کې هغه نه لري استخبارات ډیر کوي استخبارات دي نو بیا ولی وای چې کله دوی حضور کمیږي مونږ حاضر یو داخله لکه دوی غواړي په افغان حکومت باندې امریکایي فشار راکم کی دتا فرموده تر څه ته ځم د فکر کوم چې خو به دا فشار وي او بل داسې هندوستان دا خبره کوي دلته امریکایي نورم کلکوي پدې څه امریکای پدې پیږي چې دلته د هندستان په خره داخله سپه روسیا او ایران ورسره تړلې دي پدې څه هغه اوس یو بلاد جوړوي دوی پدې موافق نه دي چې امریکایان هغو ته اجازه ورکړي چې دلته دوی خپلې اډې جوړې کړي او دلته نظامي قوتونه راولي او نه پاکستان دې ته آماده ده اوس پاکستان او ترکیه اتومي سرمایه ګذاري شریکې کړې دي سره پاکستان او ترکیه هغه ده هلته چین ده چین دلته د هغه ورځې چې د یولس یا لس نفره امنیت ملي ونیولی دا څه شي ته دلته راغلي وو دا خو د همدغه مخالفینو د کومک لپاره دلته پراته وو د استخباراتي شبکې فعاله کړې وې دلته بیا د حساسه کېږي چین هم حساسه کېږي پاکستان هم حساسه کېږي او په څنګ کې ترکیه هم حساسه کېږي یې خواته روسیه ده دغه شي ته زه فکر نه کوم چې امریکایان تن ورکړي او دا د افغانستان په ګټه هم نه وینم زه مهرباني زرمته صاحب څو پوښتنې څو انګېرنې رامنځته شوې یوه دا چې امریکایان خپل حضور نه کموي یعنې کم تر کمه دې کچې ته یې نه رسوي چې دلته امنیتي ستونزې څه باشي که داسې وي نو هندوستان امریکې سره په همغږۍ دا خبره کوي که نه کابل سره په همغږۍ دې لپاره چې د امریکې هغه کاذب ګواښونه وننګوي ووایي چې که تاسې ووځئ یا نه ووځئ یا مثال فشار اچوئ پر کابل حکومت باندې نو موږ ورسره ولاړ یو بسم الله الرحمن الرحیم عاطف صاحب تاسو ته همداراز دقیق صاحب ته او د سکایپ له لارې چمتو صاحب ته سلامونه احترامات وړاندې کوم همداراز تاسو قدرمنو اورېدونکو ته عاطف صاحب وګورئ کله چې موږ یعنې د هندوستان هغه خبره کوو یا د هندوستان موقف په افغانستان کې څیړو نو موږ باید وشو د هندوستان هغه بهرنۍ تګلاره چې فارن پالیسي ورته وایي هغه وڅیړو چې د هغه بهرنۍ تګلاره په څه شي باندې ولاړه ده نو موږ چې کله ځو هغه څیړو هغه ګورو چې د هندوستان بهرنۍ تګلاره په هغې کې تر ډېره حده تاکید په کلچر ډیپلوماسي یا ورسره یې سافټ ډیپلوماسي او همداراز سي ورته ویلی شو چې عدم مداخله یا نن انټرفیرنس چې ورته وایي په انګلیسي کې عدم مداخله په نورو هیوادونو کې په دې باندې دوی یعنې تر د نن ورځې پورې ډېر تاکید کوي چې موږ به مداخله نه کوو البته هغه که مستقیمه مداخله وي که نظامي مداخله وي نو نظامي خو په هېڅ صورت باندې دوی د هغه طرفداره نه دي ولې کله چې بي جي پي یعنې واک ته رسېدلی دوی یو بل شی هم ورسره اضافه کړي دي خصوصا د افغانستان د
مسلې په اړه باندې دی وایي چې هغه د یو مشهور سیاستمدار هم ده نوم یې له ما څخه یاد شو دغه هغه مقوله راخلي چې که چېرته ستاسو همسایه دښمن وي نو ستاسو د دښمن همسایه زموږ دوست دی چې دا د افغانستان په مسله کې نصد کوي څنګ ته پاکستان ده او د پاکستان موږ همسایه یو یعنی نن ورځ یعنی افغانستان د هندوستان له خپره هغه ستراتیجیک وایي د دښمن دوست دی اوس دوی دا هم ور اضافه کړی مخکې دا نه و نو اوس دا د دې په هغه بهرنۍ تګلارې کې نو د همدغه هغه په اساس باندې دوی ویلي چې موږ خو نشو کولی چې نظامي مداخله وکړو په افغانستان باندې ښه لاره یې دا ده چې موږ دا صاف ډیپلوماسي چې ورته وایي چې مثلا درته ځوانانو ته بورسونه ورکړه درته راسه مثلا په اقتصادي لحاظ پارلمان ورغوه بندونه احیا کړه تر څو د افغانانو خو اوس خو د پوځي مرستو بحث رامنځته شوی یو مرستې دي یو مثلا مرستې خو دوی مخکې هم کړې څو دانې نه پوهېږم درې څلور که پنځه هلیکوپتر یې ورکړي وو یو دا مداخله ده نظامي مداخله دا یعنې بحث په دې باندې وو چې مخکې بس نه دغه نه په دې پوځي چارواکي دا مسله به چمتو سید سره مطرح کړو خو پوځي چارواکي تر اوسه پورې تر ننه پورې په دې اند دي چې که افغان پوځونو ته سمه وسله او تجهیزات ورسیږي بهرنیو ته بیخي اړتیا نشته دوی کولی شي دفاع وکړي یعنی که داسې وي چې دغه پوځ سنبال شي نو خو بېلي شکه خطر ډکوي خلاق هم معلوم دار چه افغانان یعنی دا توانایی لري دا استعداد پا دا ورتیا ستا چه یعنی لخبر خاور یا افغانستان څخه یعنی دفاع وکړي ولی دا ته خبره د اندیانو راتګ یا د اندیانو هغه نظامي هغه بود باندې ما بس کول چې اندیان په هیڅ صورت باندې که بی جی پی هر څومره وغواړي چې مثلا افغانستان ته یعنی دا ولس واسي یا خپل سیاسون واسي وسي طرفداري وکړي تر څو دلته عسکر راولېږي خو زه ځکه اوس هغلته د هغه په مخالف بوم چې ګاندي ګوندې هغه پر کانګرس نو هغه په مقابل کې ولاړ دی او دې طرفدار نه دی چې افغانستان ته دی عسکر ولې دی اصف ډیپلوماسي ډیر کار کړی دی تر دا وسه پورې یعنی تاسو وګورئ چې یو بس راسي د پاکستان او هندوستان ترمنځ نن ورځ تاسو به ډیر افغانان د دې تمایل کوي چې د هندوستان طرف داري وکړي یعنی هغه دی ډیر ځکه افغانان په صورت عموم سره زموږ دا فطرت یا زموږ افغانان چې په زور له لارې یا د جبر له لارې دوی باندې څوک حکومت نه شي کولی یعنی په ټوله کې دا چې هند په هیڅ صورت سره نه شي کولی د امریکې د پوځونو د کمښت خلا ډکوي که چېرته دوی رالېږي هم دا زم چېرته دا فرض نه کړو نو دلته بیا افغانستان د جګړې میدان وګرځي دلته پاکستان دې مسلې ته بیا راځو چې د پاکستان حساسیتونه دې مسلې سره څومره به د سولې پروسه او دغه بیا د پوښتنې سره مخامخه کړي چمتو صاحب که زما غږ اورئ که د یوې شېبې دپاره دې فرضیې سره توافق وکړو چې امریکایان په افغانستان کې خپل پوځیان ډېر راکموي تر دې کچې پورې چې نور نو پوځي اغېزمنتوب ونه لري هندوستان د هند مرستې کوونکي افغانستان سره تر کومه بریده دغه خلا ډکولی شي بسم الله الرحمن الرحیم عاطف یبداش ته دوستانو مېلمنو ته او ټولو افغانانو ته سلام بالا سلام عرض کوم چې افغانستان داسې یو ستراتیژیکه نقطه ده د جهان چې اکثریت هېوادونه بهرنی حکومتونه غواړي بلته خپلې منافع ولټوي او خپل تبینا کړي ما هم د تاریخ په اوږدو کې لیکلي چې دلته راغلل ماتې وخوړې ووتل چې نه لاړل په فزیکي لحاظ باندې هره خارجي قوه چې افغانستان ته راځي هغه قابل د منلو وړ نه ده افغانانته یوه بل افغانستان هر حکومت چې که اوسنی دی او که راتلونکی دی او که پخوانی هر هغه هېوادونه چې د دوی سره په اقتصادي نظامي او سیاسي ډګر کې مرستې وکړي افغانان حاضر دي چې د خپلې خاورې وطن تمامیت ارزي نه دفاع وکړي که هند په دې معنی چې دوی بیا په فزیکي لحاظ باندې افغانستان ته راشي زه فکر نه کوم که په افغانستان کې به یو اوږدمهاله داسې ټینګ حکومت جوړ شي ځکه چې هند د پاکستان سره اختلافات لري په سیاسي لحاظ باندې دوی اختلافات ډېر جدي دي پاکستان د افغانستان سره هم سرحده پروت دی کلونه کلونه په داخل د افغانستان کې دوی ډېرې داسې شبکې روزلې دي چې دا اوس بالفعله د افغانستان د حکومت په مقابل کې جنګېږي زه په دې عقیده یم که چېرته هغه هېوادونه چې اوس فعلا امریکا ده
او نر نه دا چې د افغانستان د پوځ سره یا د افغانستان د امنیتي او دفاعي ارګانونو قوتونو سره دوی بالفعل همکاري لري، دغه همکارۍ ته دوام ورکړل شي، نو افغانستان داسې ځوانان او دغسې تاریخي لحاظ باندې رښتیني خلک دي چې د دوی هیچا فزیکي حضور نه مني. ولې؟ که دوی اکمال شي، تشخیص شي، تعلیم او تربیه شي، دوی کولی شي د خپلې خاورې خپل وطن نه کلکه دفاع وکړي. ولې؟ په فزیکي لحاظ باندې نه امریکا او نه شوروي او نه روسیه او نه بل هیوادونه. په افغانستان کې د دوی موثریت قطعا زه نه وینم. او بل دا چې پاکستان د اوسني حالاتو نه چې دا اوس پر افغانستان باندې تبدیل شوې جګړه روانه ده، د دغه جګړې د خاطر باندې هند کوشش وکړي چې خپل مناسبات د پاکستان سره ورغوي تر څو افغانستان د دغه لانجو نه چمتو سي. یوه بله مسله هم ده چمتو سي، افغانستان سره پوځي مرسته چمتو سي. یوه بله مسله هم مهمه ده، داسې فرض وکړئ د یوې شیبې لپاره توافق وکړو چې هندوستان له افغانستان سره دومره مرسته کوي چې دغه پوځ سنبال شي او په خپو ودرېږي. د هندوستان هغه د وسلو د نظامي وسلو کیفیت تاسو ته معلوم دی، کمثال هغوی مرسته کوي افغان پوځ سره. افغان پوځ د هغوی په مرسته بیا کولی شي د بشپړې دفاع صلاحیت پیدا کړي. دلته څو مسلې، یو دا خو هندوستان دا قابلیت نه لري قطع اصلا، یوه بل دا چې هغه هیوادونه چې اوس پیرلند په افغانستان کې حضور لري هغوی دا موقع زه فکر نه کوم که هند ته یا دا موقع ورکړي او یا دا صلاحیتونه ور وسپاري ورته، ځکه چې هند نسبه نورو هیوادونو ته د افغانستان سره اړیکې ښې نیولې، د امریکا سره هغه اندازه او انډول چې پاکستان د امریکې سره لري هغه انډول سره نه دي، یا په هغه سطح باندې نه دي د دوی مناسبات یا اړیکې. زه فکر نه کوم که دوی به محبته ورسره وکړي. مهرباني چمتو صاحب، دقیق صاحب، داسې معلومیږي چې قضیه تر ډېره بریده بیا سیاسي اړخ لري، ځکه چې د ظلمتی صاحب نظرم دا و چې نه د هغوی هغه بهرنی سیاست دا ایجابه وي، او چمتو صاحب وایي چې دې دپاره هم نه شي کېدی چې مونږ د دوی په وسلو باندې دومره مثال په خپو ودرېږو. نو که قضیه بیا سیاسي اړخ ولري، هند څه غواړي؟ غواړي امریکې ته ووایي چې دلته په اصطلاح د هغو سیاسي څیرو طرحې مرګې باید یوې خواته شي چې غواړي اوسنی حکومت له منځه یوسي او بل لنډمهال حکومت راولي، که ته داسې کوي بیا زه د حکومت سره درېږم په ټول قوت او توان سره. غواړي داسې یو پیغام ورکړي امریکې ته؟ ساي داسې پخپله هندوستان لکه څنګه چې چمتو صاحب وفرمایل او ظلمتي صاحب، دوی نظامي کومکونه، مالي، اقتصادي، هر نوع کومکونه به وکوي، مګر په فزیکي لحاظ خپل عسکر دوی نسي لیږلی چېرته میلي د عسکر مو خبره خو نه ده شوې. اوس که دوی فوزي مرستې یادې شوې، فوزي مرستې هغسې لازمه دي دوی افغانستان ته نسي ورکولی، هغه سطح کې دوی نه دي چې دوی دا وکولی سي، وبکوي یو فیصدي لحاظ سره، مګر هم حساسیتونه به ډېره وپاروي که چېرته دا سیاسي معنا وي. خو اوس د سولې موضوع امریکې جدي نیولې ده، داسې دوی څومره په دې کې صادقه دي که نه دي دا علاحده بحث ده، په دې سې دا جنګ دي مو که نه ده، صلحه دي مو که نه ده، جنګ نیابتي ده، صلح هم نیابتي ده. نو په خپله دا جو بایدن وایي چې موږ پخوانی توافق ته احترام لرو او هغه تطبیق کوو، کوم څه د ترامپ په وخت کې سره د طالبانو سره، او هم طالبانو ته یو سیګنال ورکوي، ورته وایي چې تاسې تر اوسه روابط له هغه تروریستي شبکو سره او القاعده سره نه دي قطع کړي، قطع یې کړي او مذاکراتو ته کښېني. په دې لحاظ سره چې اوس امریکې دا خبرې هم د موږ حکومت ته دا خبره کوي چې زه دا تطبیقومه، او هم طالبان ته سیګنال ورکوي چې تاسې په
روابط قطع کوي له القاعده سره او مذاکرات ته نتیجې ته رسیدي د صلح دا فقط یو پیغام ده چرته چې د جنوا کانفرنس کې هم دوی لست مواد د افغانستان حکومت کې کوده عین لست مواد طالبانو ته کې کوده چې په دې عمل وکړي که چیرته طالبانو ته عقل نه ورکوله او تنه د افغانستان حکومت وی بیا کومکونه خو د افغانستان حکومت ورکول کېږي بیا یې غوته ولې کېښودله دوی دغه فشار راوړي د فشار په نتیجه کې او د اقتصادي ګټو په نتیجه کې چې دا د موږ افغانانو سره لري دوی توافق ته رسوي سره تر کومه چې زه امیدوار یم دې تاسې دا به ورسېږي نه خو دا توافق به څه ډول توافق وي اوس د په سولې باندې خو اجماع موجوده ده که څوک په زړه کې د سولې سره مخالف هم وي پخله نه شي ویلی چې زه یې مخالف یم خو هغه میکانیزم چې په اصطلاح د سولې د راتلو دپاره عملي کېږي پر دې مسلې اتفاق نشته نظریات توپیر لري توپیر څه چې اختلاف لري سره دوی خو دغه لویه اشتباه دا وه چې کله توافقات د امریکې او د طالبانو منځ کې کېده حکومت د افغانستان په وشه کې ونیوسي او د افغانستان حکومت هم دغه خپل هغه ونه شو کولی چې دا یې ځان کې شریک کړی وی او دنیا یې قانع کړی وی امریکا یې قانع کړی وی چې زه باید شریک یم زه یو جهت قضیه یم زه باید له جریاناتو نه خبر واوسم متاسفانه چې 15,000 عسکر هغو ورسره قبول کړه چې دا به له زندانونو ازادېږي اما حکومت په جریان کې نه و حکومت به دا هغه امریکا یې قانع کړی وی چې دا 15,000 ماته وساته زه چې له طالب سره کېنم د ما به دغه چنی ورسره چې ته اوربنده سره قبول کړه هغه به د بندیانو خاص کړه او د په 15,000 عسکر هغه بندیان ورپسې کول هغه به اوربند قبلو اوس یې حکومت په خالي لاس وړاندې سوی د حکومت ورته وایي اوربند کوم هغه ورته وایي زه اوربند نه کوم له ما سره په هغه باندې وایي په حکومت باندې توافق وکړه سیاسي هغه راسره توافق وکړه چې زه به پس هغه په اوربند درسره وغږېږم سیاسي نظام څه رقم د موریتانیا له موږ سره خو اوس امریکې له دوی سره په توافق کې یو ماده ده چې اسلامي حکومت به وي په دې اسلامي حکومت کې صرف اسلامي حکومت ده نه امارت شته که نه جمهوریت شته که ښه موږ اوس ډېر د جمهوریت او د امارت باندې هم نه خو اوس خو دا خبرې څو ډوله دي که نه د امریکې د طالبانو د تحریک په هوکړه کې د اسلامي دولت خبره راغله چې سولې نه وروسته اسلامي دولت دلته د امریکې استازی راځي خلکو سره کېني د لنډمهاله حکومت به حسمت راکوي یا دا چې طالب وایي ما د لنډمهاله حکومت خبره نه ده کړي او دا حل لاره هم نه ده حل لاره یې نه بولم هغه وایي په بنیادي توګه نه مسله حل شي بالکل د تا څه فرموده درسته ده طالبان هم هر وخت ادارت کړي چې زه ما کله موقت حکومت مطرح کړی ده ما کله سرپرست حکومت مطرح کړی زه وایم چې په اسلامي نظام باید توافق سره وکړو کله چې توافق وسي اوربند حتمي ده مګر زه داسې فکر کوم چې طالبانو ډېر فشار ډېر که په 99 کال کې او شدت یې ورکړه جنګونو ته دغه فشارونه داسې ولمتوي چې یو عمومي سایکولوژي رامنځته کړي د ډېر فشار په نتیجه کې چې بالاخره دوی موقت حکومت راولي سره په دې چې اوس دوی توافق کوي په څه رقم یو سیاسي نظام یې وکړي اسلامي نظام باندې وسه حکومت هم له جمهوریت نامونه تېر شه دی له امارت نه تېر شو سیاسي نظام یې اسلامي نظام اعلان کړه پراست اسلامي نظام کې به څوک څه وایي اوس په خپله ولسمشر وایي چې زه سر ورکوم جمهوریت نه جمهوریت نه تېر نه هغه وایي چې زه هغه وخت حاضر یم چې دا یو ټاکل شوی حکومت منتخب حکومت ته زه قدرت وسپارم دا د جنګ خبرې دي دا د سولې ادبیات نه دي خب سعیده بیرته راګرځو خو یوه لنډه جمله کې که راته ووایي چې کله افغانستان وایي مونږ د خبرو د دویم پړاو د کامیابېدو دپاره د سیمې او نړۍ په کچه هسې فعالیتونه پیل کړي دي د دې فعالیتونو یوه بېلګه دا ده چې مثال هند غوندې یو هېواد راځي وایي چې که امریکا ووځي زه درسره یم مطلب هم دا دی دغسې یو کمپاین روان دی دا کمپاین که په دغه شکل سره وي دا د افغانستان په ګټه نه ده
دا یو طویل مدته جنگ ته یو اوږده جنگ ته لاره برابروي په دې چې که چېرته د هند کومکونه دلته راځي هغه هم فوجي کومکونه وي بیا نو پاکستان او ایران او روس دا ډېر جدي موقف نیسي. مهرباني زرمنتی صاحب، مخکې دقیق صاحب د روسیې او د ایران او د هند خبره وکړه چې دوی خپلو کې سره غږېدلي دي چې امریکا باید په خپل سر دلته پرېنري که نه، یعنی قوي باید ځینو قواعدو ته التزام ولري او که نه ټولواک باید نه وي، دوی هم برخه ولري. نو په داسې یو حالت کې به امریکا حاضره وي په لوی لاس دې کار ته زمینه برابره کړي که مثال حضور د پوځیانو راکموي دې کچې ته چې افغانستان اړتیا پیدا کړي نورو هیوادونو نه پوځي مرسته ترلاسه کړي، بیا خو امریکا په خپله دې مسئلې ته زمینه برابره کړي. عاطف صاحب، مخکې دې چې ستاسو سوال ته راسم، تاسو وګورئ چې یو بل شی غواړم چې ورسره اضافه کړم چې هند کې هغه کوم منازعات یا کړکۍ چې فعلاً د هند او اوسنی حکومت ورسره مخامخ ده، تاسو وګورئ په اسام ایالت کې د هند یعنې هغه ایالت چې د هند د اوسني حکومت لپاره یو دردسر دی پېښ کړی دی. همداراز د کشمیر مسله وګورئ، هلته اوس په دې باندې هم بحث کوي سکیزم هغه کوم خوځښت چې ده چې دا نور هم باید تقویه شي، موږ باید مختاري لاسته راوړو. نو دوی په اوسنیو حالاتو کې په هیڅ صورت باندې یعنې دې ته آماده نه دي چې دوی به بیا عسکر راولېږي یا به په هغه کچه باندې سي توقع کېږي یا تمه کېږي نظامي امکانات د افغانستان سره وکړي، ځکه که چېرته دا کوي بیا هغه د پاکستان هغه ستراتیجیک دیپ پالیسی چې ورته وایي چې افغانستان ته په یخه سترګه باندې ګوري هغه ګواښي. نو کله چې هغه ګواښي معلوم دا بیا به د جګړو یا د وژنو یا د دربدري میدان افغانستان وي چې دا د افغانستان په زیان. نو هند خو په دې پوهېږي چې پاکستان ورسره حساسیت لري که چېرته هند دلته پوځي حضور، خو د حضور خبره خو نه ده شوې، د مرستې شوې ده که دا اردو سنبالوي یا مثال جګړه ییز امکانات ورکوي، نو خو بېله شکه پاکستان د دې پر ضد په ځینو اقداماتو لاس پورې کوي. د دې خبرې معنا څه ده؟ چې هم پوهېږي او هم دا خبره کوي، خو یا به پاکستان ته اختار ورکوي چې که ته د سولې په پروسه کې مرسته نه کوې زه بیا داسې اقدام کوم، او یا امریکې ته وایي چې که ته پر کابل فشارونه ډېروې زه بیا ورسره درېږم. اتر صاحب، نه پوهېږم چې دغه کومه خبره چې تاسو کړې دا د هند د ملي امنیت کوم ادارې لخوا مثلا دا مطبوعات ته بهرنیو چارو وزیر دا کړې ده، ځکه په هند کې تقریبا 2000 څخه پورته دولتي خبرتیا ده رسمي د بهرنیو چارو وزیر دار بکس عمل د پاکستان هم ولري چې دا په زیان د افغانستان ده. پاتې شو د ایران او روسیه او د هند هغه اجماع سیدی یعنی خپل منځ کې اجماع د افغانستان په اړه باندې کړی چې باید که دلته امریکایي عسکر دلته پاتې کېږي باید د دې هغه محدودیتونه یا فعالیتونه باید تر څار لاندې ونیسي یا محدود شي. نو دا د دا دا دریو هیوادونو هغه ملي ګټې ایجابوي چې باید ځکه د ایران له خبره په اوسنیو شرایطو کې لوی ګواښ ستر ګواښ امریکایان دي. تاسو وګورئ چې د ایران څخه دا د سپای پاسدارانو هغه ویان وایي چې که چېرې په موږ باندې حمله کېږي موږ به د امریکایانو هغه اډې سي په کومو هېوادونو کې دي هغه به تر خپل ګواښ لاندې ونیسو، یعنی افغانستان، عراق او ځینې نور هېوادونه چې هلته دوی اوسېږي. نو که دلته دغه سیمې تر خپل هدف لاندې یا تر توغندیو لاندې نیسي نو دا به بیا افغانستان وضعیت به کومې خواته بوځي چې دا یو بیخي کاملا بل بحث دی. نو او امریکایان به امریکایان دې ګواښ ته متوجه دي، دوی په دې هغه باندې پوهېږي چې موږ باید دا فرصت یا دغه زمینه دې د خپره برابره نه کړو چې په راتلونکي کې دلته ایران برلاسه وي، دلته روسیه برلاسه وي او دلته هم مثلا د پاکستان هغه ازلي دښمن چې هندوستان دی هغه برلاسه وي او دا معلومدار چې ورسره شریک شوي دي او دغه حالت ته به نه راوځي. کیدای شي یو تعداد محدود تعداد عسکر د سفارت د محافظت له خبره دلته پرېښودل شي او بل د امریکایانو حضور په سیمه منطقه کې شتون لري، په داوس هم په منځني ختیځ کې او په منځني آسیا کې د دوی اډې دي، د یوازې څخه دوی کولی شي که چېرته له دغه ځای څخه مثلا خطر دوی ته متوجه کېږي دوی کولی شي معلومدار عکس العمل وکړي، هغه اهداف تر خپل برید لاندې ونیسي لکه څنګه یې چې په 2001 کال کې ونیول هغه اهداف یې تر خپل کروس توغندو لاندې. او بله خبره دا ده عاطف صاحب، یو بحث دا دی چې یو
باستی د کتابونو باسته یو د تیورانو باسته دغه څه به تیر سو چې مثلا ریالیزم سوای لیبرالیزم سوای نه په عمل کې څه روان دي موږ باید هغه باسته راسو چې په عمل کې څه وجود لري یا شتون لري او هغه څه چې موږ دغه دوه دربینونه لرو هغه وینو دی ورځې دلته څه حالت دی زه د قسم د توخم چې دا کوم حالت سره چې په اوسني شرایطو کې افغان ولس مخامخ دی دا که په کوم بل هیواد کې وای نو اوس په خلکو احتجاج به کول مظاهره به کول سرکونه ته براوتل موږ برق نه لرو موږ امنیت نه لرو موږ ځوانان کار نه لري بس تقریبا د وکن چې پنځوس شاوخوا کې کورنۍ دي چې دا ازمویل شوې کورنۍ دي دا ټول افغانستان پنځه دېرش که د افغانستان نفوس تر اوسه پورې دقیق نه دی معلوم خو پنځه دېرش میلیونه به یې وښیو یا به یې دېرش وښیو دا ټول ګروګان نیولي دي او ولس دومره بې وزله ده او دومره بې اختیاره شوی دی چې همدغه کورنۍ دي چې د جنګ ته هم یعنې د جنګ سرنوشت هم دی ورته ټاکي د سولې سرنوشت هم دی ورته ټاکي او همدغه کورنۍ دي چې سوله هم په هغه شرایطو باندې مني چې د دوی واک او اختیار پکې تضمین شي او جنگ هم په هغه صورت کې مني چې یعنې جنگ هم په هغه حالت کې ورځي چې دې له څوکۍ څخه غورځېږي دې له منصبه څخه غورځېږي دې څخه امکانات اخیستل کېږي او دا ورته معلومه نه ده دا ورته مهمه نه ده چې افغان ولس څه غواړي او هر جالبه بیا دلته ناطر صاحب چې هر یو یې راجګېږي وایي چې ولس له ما سره ده د ولس په استازیتوب باندې دې خبرې کوي چې دا واقعا په زیان دی هغه ده نو که غواړي چې ولس چې خاموش وي غږ ونه لري هر څوک دا واقعوي چې ولس ولس تقریبا ولس غریب خاموش نه ده ولس یې ګروګان نیولی تقریبا تاسو وګورئ چې ولس د یوې ګولې ډوډۍ د اخبار یعنې سرګردانه ده نن ورځ تاسو وګورئ چې د یو احصایې پر اساس باندې اته سوه میلیارد ډالر افغانستان ته په 2001 نه تر اوسه پورې کومک شوی دی ولې اوس وګورئ چې له اتیا فیصد څخه تر اتیا فیصد یا پنځه اتیا فیصد پورې اوس هم مهرباني فقر او بېوزلۍ سره لاس او ګرېوان مهرباني چمتو صاحب ولسمشر یوه ورځ تر دې وړاندې ځینې څرګندونې درلودې هغه ویلي دي چې د امریکې راتلونکي ولسمشر سره د افغانستان او د امریکې د اړیکو په اډانه کې څلور مسلې مطرح کوي او د دې څلورو مسلو په چوکاټ کې اړیکې تنظیموي اول دا چې باید د امریکې ګټې دلته تعریف شي او ورسره یوه زتونه هم کړې ده چې تروریزم د هیڅ چا په ګټه نه دی دویم یې ویلي دي چې سوله سیمه ایز او نړیوال ضمانتونو ته اړتیا لري درېیمه خبره دا ده چې سوله باید د افغانانو تر واکمنۍ او مدیریت لاندې وي او څلورم دا چې د امریکې حضور په افغانستان کې تعریف شي تر دې وړاندې بخښنه غواړم تر دې وروسته هند داسې څرګندونې لري یوه انګېرنه دا ده چې احتمال لري کابل او واشنگتن په ځینو مسلو کې سره موافقې ته رسېدلي وي د دې ډاکټر غني او جو بایدن ترمنځ په ځینو مسلو موافقه شوي وي چې اوس دغسې یوه بله لابي پیل شوې ده د افغانستان لخوا تر څو امریکې سره کینی او د دغو څلورو مسلو په چوکاټ کې دغه اړیکې سره تنظیم کړي او هند هم همدغې پروسې سره د ملګرتیا لپاره ورته څرګندونې کوي څومره امکان لري چې دغسې یوه جوړه غوندې رامنځته شوې وي د کابل او واشنګټن ترمنځ مننه عاطف صاحب عرض داده چې بدون د شک او پرته له دې چې د افغانستان حکومت د امریکا د هیواد سره هغه تړونونه چې دوی مخکې کړلي دي او هغه امنیتي تړونونه دي او په دې باندې د سر نه غور ونه کړي د رئیس جمهور غني خبرې او عمل کرد دا باید دقیق شي تر څو پورې چې دغه ملت د دغه تپل شوې جګړې نه څنګه وژغورل شي او هغه میکانیزمونه چې دوی د جګړې د ختمولو لپاره جوړ کړي دي او یا ورباندې کار کړی پخوا او یا اوس ورباندې کوي او مخکې نه یم وافق باندې باید په سره غور وشي زه ډېر مطمئن نه یم عاطف صاحب چې هندوستان هېواد دې په نظامي لحاظ باندې د افغانستان په مسایلو کې ځان دخیل کړي نو خو پوښتنه دا ده چې دا څرګندونې ولې کېږي دا خو کومه داسې بې اعتباري مؤسسې دا خبره نه ده کړې خو د هندوستان د حکومت لخوا د هندوستان یو برحاله وزیر دا خبره کوي
دا د یو وزیر خبره ده. البته په سیاسي ډګر کې یا په اوسنی شرایطو په اساسو شرایطو کې او په سیاسي لحاظ باندې نړیوالو چې دا اوس پیلن امریکا د نورو هیوادونو سره د دوی مناسبات څنګه دي؟ بل دا د افغانستان مسله درته پیچلې مسله ده. د څو هیوادونو همسایه هیوادونو تر تاثیر لاندې دغه جګړه په افغانستان کې روانه ده. نو که چېرته هندوستان په نظامي لحاظ باندې دې ته واڅول شي یا هغوی فکر نه کوم که د افغانستان په خیر وي، ځکه یو طرفه به جګړه ختمېږي د بل طرفه بیا ګرمېږي. پاکستان او هندوستان دواړه رقیب هیوادونه دي. د دوی اړیکې او سیاسي مناسبات ډېر سخت کړکېچن دي. مخکې جناب وویل وفرمایل چې په دغه سرحدي په دغه کشمیر مسله کې په نورو مسایلو کې د پاکستان حالات د هندوستان سره جوړ نه دي. خو زه فکر نه کوم که امریکا دې دا جرات وکړي او بیا دې امریکا داسې وړاندیز وکړي چې هندوستان هیواد دې د وزیر د ویلو په اساس باندې تایید کړي چې کویا دوی د نظامي مرستې د افغانستان سره پایده کې وکړي تر څو وګوري چې د دوی قوتونه د افغانستان ته وځي او د دوی کومکونه په افغانستان وساتل شي. زه په دې معنی یم اصلا د افغانستان او د امریکې راتلونکې اړیکې، خصوصا شلم د جنوري نه وروسته چې جو بایدن سپینې ماڼۍ ته راننوځي، څنګه ارزوئ؟ څه بدلون به پکې راشي؟ زه هیله من یم چې یو څه پرمختګونه به پکې راشي. او هغه مسایل چې زه روزمره څېړم، امریکا خپل حضور په افغانستان کې ترلاسه نه ورکوي. افغانستان د هغو دپاره یوه ستراتیژیکه نقطه ده او جوبان په دې باندې متیقین دی چې افغانستان که چېرته دوی د خپل حضور یا د خپل کومکونو بندش یا خپل کومکونه بند کړي په افغانستان باندې، او یا هغه سیاسي اړیکې چې درلودلې د پخوا نه او قطع کړي یا یې کمې کړي، د دوی په زیان به مې زه فکر کوم، پرته د فزیکي حضور نه. البته په نظامي لحاظ باندې، په فزیکي لحاظ باندې افغانانو ته د منلو وړ نه دي څوک چې هلته په افغانستان کې اوسېږي. ولې مسله مهمه فعلاً د افغانستان دغه سیاسي وضعیت دی چې د پاکستان او ایران د همسایه هیوادونو لخوا نه هغه ډلې ټپلې او هغه څوک چې د افغانستان د حکومت د سولې او د آرامش مخالفت کېږي، د هغه ځایونه تمویل کېږي، اشخاص افراد ډلې ټپلې او افغانستان ته راځي. بل دا چې افغانستان یو ستراتیژیک نقطه د امریکا ته ده په سیاسي لحاظ باندې، چین دی، متهګم چې روس دی او پلانېټ دا هیوادونه پراته دي، نو خپل حضور دوی نه کوي. د دوی استخبارات اوس هم چین دي کار کوي په افغانستان کې. مهرباني دقیق صاحب، یوه خبره مخکې تقریبا دوه درې ځلې یاده شوه، بېله شکه چې د هند د فعالیتونو زیاتېدل په افغانستان کې، خصوصا که دغه فعالیتونه د پوځي مرستو په اډانه کې تنظیم شي، بېله شکه سیمه ییز حساسیتونه هم له ځانه سره لري. یو خو د پاکستان او د هند مسله ده. مخکې ظلمتي صاحب اشاره وکړه چې دوی خو د هغه خطي نه دښمني ده. د سیمې او نړۍ د نورو هیوادونو عکس العمل به څه وي که دا اړیکې دومره پراخي شي تر دې کچه چې مثال د امریکایي پوځونو د کمښت خلا ډکه کړي، نور څه تاثیرات به ولري؟ منفي تاثیرات فوق العاده ډېر دي. هغه نه تنها چې د افغانستان په حالاتو به ته منفي تاثیر وکړي، په منطقه باندې یې کوي. په دې څه دلته موږ د جیوپولیټیک موقعیت دغسه ده چې دائم موږ د فشار لاندې راغلي یو، هر 50 کاله پاتې یو جنګ په موږ تحمیل شوی ده. اوس که چېرته دا د هند پښه دلته راداخله کېږي، څه امکان نه لري، خو احیانا داسې وایو، دلته یوه لویه جبهه د دیو په مقابل کې جوړېږي. هغه داسې پاکستان ده، چین ده، په څنګ کې تاجکستان، ازبکستان، ترکمنستان، دا درې واړه ملکونه مستقیما که ازاده دي، که هر څنګه د دې وروسته تاثیر لري، او روسان له هند سره تړلي په دې هغه کې. نو خو که داسې وي خو بیا یو بل سیمه ییز اتحاد هم رامنځته کېږي. هند، روسیه،
منځنۍ آسیا چې تاسې وایي روسیې سره تړلي دي او د روسیې او ایران اړیکې هم ډېر سره نږدې دي. روسیا تاثیر ګذاره ده هم پر ایران او هم پر پاکستان باندې. ما د وخت ته تاسو تعجب کوم چې په دې هغه باندې دوی کار کړی ده، روسیې، ایران او هند، دا توافق یې کړی ده چې د امریکې د خودسریو مخه نیسي. او هغه داسې که دوی په دغه شکل سره چې نه روسان خبروي، نه د افغانستان حکومت له جریاناتو خبروي، نه بوزي یا که تازه دوی روه حتی ناتو نه پرې خبرېږي، ناتو وایي موږ له دوی سره یو جای راغلي یو، له موږ سره به یو جای دا وځي. د روسیې په اصطلاح منځګړیتوب کولی شي په افغانستان کې د هند او پاکستان د ټکر او مقابلې مخه ونیسي؟ که چېرته امریکایان واقعا د روسانو سره مسایل شریک کړي، د افغانستان د امنیت په خاطر سره روسانو کې هم داسې هغه نشته چې دوی به بیا هغه پخوانی شوق وکړي او دوی به لشکرکشۍ ته زړه کړي، دا ناممکنه ده. مګر هم هغه د دوی یکه تعزیز ستړي کړي دي. روسان کولی شي چې دوی مسایل ورسره شریک کړي او د افغانستان په سوله کې کومک وکړي ورسره. مهرباني، روسیا او ایران تر کومه بریده به د هند سره په دې برخه کې ملګرتیا وکړي تر څو پرې فیصله د امریکې پوځي حضور را کم شي، او که دوی ورسره ملګرتیا وکړي د هند او پاکستان دغه تقابل په افغانستان کې نه کمیږي؟ اتر صاحب وګورئ، مهمدار چې لکه څنګه چې دقیق صاحب ورته اشاره وکړه چې روسیا او هند یعنی په خپل منځ کې هغه خپل ستراتیژیک ملګري پاتې شوي دي، او تقریبا یو اویا که دوه اویمه کلیزه یې هم وازمه یعنی ولمانځله په ښه شاندارو مراسمو باندې. هغه یو یعنی یو بل بحث دی، او کله چې یعنی د دوی هغه ملګرتیا په افغانستان کې هم تر هغه وخته پاتې کېدای شي چې د دوی ګټې ایجاب کړي په افغانستان کې، او کله چې د دوی ګټې یعنی ملي ګټې دا ایجابوي بیا ملګري هم پاتې کېدای شي، بیا د دوی دا ملګرتیا هم دوامداره کېدای شي. ولې کله چې بیا د دوی هغه ملي ګټې په خپل منځ کې ټکر وي یو اړخیزي، نو بیا دا هم ثابت نه شي پاتې کېدای، بیا به او چندان نتیجه هم نه ورکوي. نو لکه مخکې مې چې وویلي، هند په یعنی معلوم داسې یو مهمت تمامېدای شي، یو مؤثر تمامېدای شي، ولی هند په هیڅ صورت باندې که دا وزیر وغواړي یا دا اوسنی د اقتدار والی چې بی جی پی دا وغواړي یا مودی خپله وغواړي افغانستان ته عسکر راولېږي، په هیڅ صورت باندې نه لري. دا یوه نه، خو د عسکر او نظامي مسله دا حل شوه چې نه رالېږي، پاتې شو د ځکه چې دغه که دته رالېږي دی بیا دغه پوښتنه بیا هم تکرار شوه، نو بیا مجبور تکرار یې نه کړه چې عسکر هم نه رالېږي. پوځونه هم په اصطلاح پوځي مرستې هم دومره نه زیاتوي، مینه هم نه لري، دغه څرګندونې څه معنا لري؟ د دې نه خو به کومه سیاسي موخه لري که نه؟ خو دوی بیا دا هغه لري چې دا باید دا نشر کړي، د دې بهرنۍ چارو وزارت باید دا په رسمي توګه نشر کړي. کېدای شي دا یو وزیر په خبرو کې کوم مصاحبه کې دا خبره کړي، ولې هغه رسمي دریز دی مودي زګمان نه کوم چې دا به ښکاره کړي. کومه مصاحبه کې باید دا خبره کړي که چېرته هند واقعا وغواړي، او دا مسله بیا ته معلوم دار چې په مقابل کې پاکستان شدید عکسالعمل کوي، یا چینایان هم دي. یوه بله مسله، د هند او د امریکې اړیکې څومره ژورې دي؟ لا پراخېدو په حال کې دي دغه اړیکې، خصوصا په تېره لسیزه کې چې موږ ګورو. نو څومره امکان لري چې هند د امریکې په مقابل کې داسې یو دریز ونیسي؟ او که دا امکان نه لري، نو بیا څومره امکان لري چې دا د هند او امریکې یوه شریکه پروژه وي؟ یعنی د هند او امریکې روابط خو په 2014 وروسته د بی جی پي چې کله قدرت ته راول، دا روابط یې نور هم غښتلي سو کله چې ټرمپ قدرت ته ورسېدو یا واک ته ورسېدو. ولې په هغه پیمانه نه دي چې کوم اړیکې چې پاکستان د امریکایانو سره لري یا ستراتیژیک ملګری تر دا نن ورځې امریکا بخښنه غواړم، د ملګرو ملتونو په امنیت شورا کې د هند د دایمي غړیتوب وړاندیز یې کړی، او هغه وخت کې حامد کرزی ولسمشر و، کرزی ملنګه کړې ده، یو له هغو ولسمشرانو نه ده چې ملاتړ یې کړی ده.
ګومان نکوي دا ډیره ژوره خبره ده چې امریکا وړاندیز کوي چې هند د ملګرو ملتونو د امنیت شورا دایمي غړی شي. دا یو سیاسي معنا ورده د چین په مقابل کې، یعنی د چینایانو هغه کله چې دې اړیکې د پاکستان او د چین نورې هم غښتلې سي ټینګې سي، بیا امریکایان مجبوره کېږي سي یو عکس العمل وښیي. ول دا دومره جدي نه ده، صرف اوازې پورته کړی، یو سیاسي معنا ورې اجرا کړی سي. موږ که تاسو دا روابط نور هم غځوئ نو موږ بیا هلته ستاسو یعنی د ستاسو په مقابل کې دی چین مثلا میاد اکرام افغانستان یا خبره چین ترازو دی چین او امریکی تر منز در ستونزی و مشکلات چه خبره تر تحریم و بندیزون و پوری و رسیده را چون به اجازه ورکوی چه امریکا در پاکستان دیر نجدی دوست چه یعنی په اوسنی شرایطو کې خو د خصوصا د ټرمپ اداره کې د چینایانو او د امریکایانو یا د ټرمپ اداره چې ده روابط بیخي هغه اقتصادي جنګ ته هم ورسېده او دا انګېرنه یې هم کولی چې په جنوبي هغه سمندر جنوبي اسیا په سمندریز کې به هم دی یعنی خپل منځ کې هم یعنی ګواکونه یو بل ته سره ورکړو. نو زه فکر کوم چې چین په اوسنی شرایطو کې چین د پاکستان لپاره په اقتصادي لحاظ باندې یو ښه ستراتیژیک ملګری پاته کیدای شي، او ځکه چې هغه چین هم بیا ځان ته موخې لري چې هغه یو سرک و هغه بلک چوت وایي روډ اند بلک چې چې ده هغه غواړي چې هغه دغه پروژه چې کومه چین غواړي عملي کړي هغه یوازنۍ لاره یې د پاکستان لارې او د پاکستان لارې بیا داسې افغانستان هم پکې شاملېدای شي چې عملي کاندي. نو دا به اوس دا نوې اداره د امریکایانو وښیي چې خصوصا جو بایدن چې قدرت لري چې دوی دغه اړیکې به څره کم شي، ولې جو بایدن لکه مخکې چې ویلي هغه په ګلوبلایزیشن یا په لیبرالیزم په تیوري باندې باور لري، په منطقوي همکاري باندې باور لري، نه په ریالیزم په تیوري باندې. بله خبره د امریکایانو پاتې شو، امریکایان چې تاسو ویل چې دوی به وځي یا به نه وځي، تاسو وګورئ د امریکایانو هغه نظامي ستراتیژي چې د افغانستان لپاره وضع شوی ده بېلابېل و، یعنی اوباما یې هم ونیول، جورج دبلیو بوش یې هم ونیول، ټرمپ یې هم ونیول، تقریبا 15 ستراتیژیکانې نظامي ستراتیژیکانې عملي شوي، ول دا ټولې ناکامې وې. تاسو وګورئ که په افغانستان کې وګورئ چې دوی دلته راغلو 2001 کال کې ټول هغه د یو نویو کلونو ډلې چپلې واک ته ورسولې، کومې هغه ازمویل شوې څېرې شوې، یعنی پر دغو ستراتیژیو بیا کتنه به بشپړې وتلو ته زمینه برابره باید پرې وشي، ځکه دلته هم دلته شو. په عراق کې وګورئ د صدامزم هغه ونه راول، نن ورځ عراق د ایراني اخوان نظم یو ایالت دی یا تر واکمنۍ لاندې دی. تاسو وګورئ په یمن کې څال دی، په سوریه کې څال دی، په د ټولو هغه کې دی ناکام پاتې شوي. نیخه به دای چې دی په دغه ټولو نظامي ستراتیژیګانو باندې یو کتنه وکړي او له خپلو هغه نظامي دکتورین څه دی لري هغه راوغواړي تر څو دا مسلې ته د حل لاره پیدا شي. مهرباني چمتو صاحب، خبره داسې ده چې که د امریکې پوځونه ډېرېږي هم اساسیتونه لري، که کمېږي او د نورو هېوادونو مرستې ورسره زیاتېږي هم اساسیتونه لري. په سیمه کې د افغانستان د اړیکو پر سر اجماع نشته، هېوادونه بېلابېل نظریات لري. اوس د دې مسلې د مدیریت لپاره، خصوصا موږ د سولې مسله په مخ کې لرو، د دې بهیر د مدیریت لپاره د سیمه ایزو او نړیوالو حساسیتونو ته په کتو څه کول پکار دي، څنګه دا دغه پروسه مدیریت شي چې بیا په یو بل ټکر ونه وړي. په فزیکي لحاظ باندې که هر هېواد په افغانستان کې وغواړي او چې هلته فزیکي لحاظ باندې د حضور ولري، دوی به بری وي. زه فکر نه کوم په فزیکي لحاظ باندې. دلته څو مسایل دي، یو په سیاسي لحاظ باندې ملاتړ د افغانستان د حکومت نه، د افغانستان د ولس نه، د افغانستان د سولې او ثبات نه، بل په نظامي ډګر کې د امنیتي او دفاعي قواو روزل او د هغو تجهیز دي او تمویل دي. په دغه پرسه کې یا په دغه لار کې چې هر هغه هېواد اوس نړیوال او امریکا دوی په ګډه سره د افغانستان د امنیتي او دفاعي پوځیانو د روزنو د تمویل او تجهیز دوی په غاړه لري او دغه پروسه پر مخ کوي. هر دلته دی که چېرته په فزیکي لحاظ باندې د دوی حضور زیاتېږي ګټه نه لري البته، او کمښت یې پکې ونه اوسېږي او بېخي نه وي هم قابل د تشویش نه وي. افغانان په خپله باهمته او سرلوړي اشخاص او افراد او
هیواد دی دوی خپل خپل لمن کې ډېر تکړه ځوانان او ډېر خلک روزلي دي. فقط زمونږ نه د د جګړې هغه اصلي هغه څه چې دوی راوړي دي په مونږ تمویل کړي دي دا دې زمونږ نه واخلي. مونږ د پرېږدي خپل سوله ییز ژوند ته فقط حمایه دي زمونږ هغه حمایه وکړي چې مونږ د هغه هیوادونه چې په مونږ جګړه تپل کېږي او راځي د هغې مخه ونیول شي، یو ضمانت ترېنه واخیستلی شي. دوی سیاسي البته هغه ملاتړ زموږ په کار دی د جهان یا د جهانیانو د قوانینو سره سم، چې په هغه قوانینو کې چې جهان او نړۍ د نورو هیوادونو سره لري زموږ هم دغه ملاتړ په کار دی. په هڅه کې چې دلته په هیواد کې په افغانستان کې سوله راشي، ارامي راشي، او هغه هیوادونه چې دوی چمتو سي ملاتړ یې ورسره دی، لکه دغه هیوادونه چې زموږ هیواد دی نه اسیب پذیره دی، د هغوی سره په هغو باندې فشار راوړلی شي چې زموږ هیواد د جګړې نه خلاص کړي. په فزیکي لحاظ باندې موږ هېڅ نوه تشویش نه لرو، موږ خپله دیهو منظمه قوي او یو ټینګ ورته لرو. مهرباني چمتو صاحب، له تاسو نه هم ډېره زیاته مننه کوم. نور وخت خپرونې نه ایجابوي، له تاسو نه هم ډېره زیاته مننه. خوشحاله شئ.